د چارسدې په باغچا ریسټورنټ کې نوې آفر لګېدلې دی. ټولو ته خوشخبری ده چې د روژه ماتي دغه ټایم تاسو په باغچه کې تیر کړئ او د خپلو ملګرو سره راشئ او د باغچې د خوراکونو خوندونه واخلئ. په باغچه کې د بوپا چې کم سیستم لګېدلې دی په هغې کې په 2000 پر هډ باندې تاسو ته خوراک ملاویږي او هغه هم 50 آیټم پلس تاسو ته نوې نوې ذائقې سره خوراکونه ملاویږي. په دې آفر کې د ټول نه خبره دغه ده چې د روژه ماتي ټایم نه والله د ماسخوتن در 9 بجو پورې تاسو بار بار خوراک کولی شئ چې په هغې کې به تاسو ته شربت او ورسره چې کوم دي سویټس هم ملاویږي. د زنانو دپاره خصوصي د پردې انتظام هم شوی دی چې روژه ماتي به تاسو په باغچه کې د خپلې فیملۍ سره ډېر په سکون سره تیر کړئ. نو راشئ او د دې آفر نه فایده واخلئ. 400 باغچه غنی خان روډ 400 انټرچینج نه 1 کیلومتر فاصله کې. دې ټایم کې لیکنه په ضلع 400 کې موجود یم او دا چې کوم مخامخ تاسو ته ښکاري دا هغه باغچه ده چې کوم کې زمونږ عمر بای دلته په خپله موجود دي. دا د اونر هم دی او دلته چې کوم دی د روژه ماتي پروګرام کیږي نو کوم خلک په دې لار باندې ځي د غنی خان په دې روډ باندې یا چې کوم بل ریسټورنټ ته لري وي نو باغچه کې کوم تاسو بالکل دلته ملاویږي. د روژه ماتي سیستم مکمل طور چې په هغه کې به هر قسمه خوراک پر شوی وي. دا د هغوی سټاف دی. السلام علیکم. او دلته چې کوم دی بالکل تاسو ګورئ کچن ایریا بالکل سټاټ اغېستی دی او دا ټایم تقریبا مازدیګر د مانځه ټایم دی او دوی خپل کار شروع کړی دی. نو زما چې څومره کتونکي دي تاسو ته موږ دغه ویډیو هم شریکوو. د هغې لپاره چې کوم دی هر څه اسمبل شوي دي هر څه قسمه چې تاسو که روژه ماتي کې راتلئ تاسو سره فیملی وي یا تاسو سره یار دوست وي ته چې د عزت ځای ته بوزم د قدر ځای ته بوزم نو هغه چې کوم دی په موجوده وخت کې زموږ په ضلع 400 کې باغچه ده. نو داسې چې کوم دی کیمرامین تاسو ته ملګرو بوفې سیستم هم ملاویږي. په بوفې سیستم کې زموږ سره هر قسمه ذائقهدار خوراکونه وګوره چې دا پکوړې ته په روژه ماتي کې خوري هغه هم ګرمې ګرمې او هغه په باغچه کې او سره چې کوم دي سیخ تي راغشتي راکه لکه دا یو او داسې دي نیولې یو وطن ختې کنهنو د هغې لپاره چې کوم دي ځان به رارسېږم بنې سو باغچه رېسټورنټ ته 400 ته ملګرو زمونږ هم نن دلته انویټیشن دی. دلته چې کوم دی زمونږ روژه ماتي دغه تاسو ته هم موږ خپلاګانې ښایو.
کتون کو تقریبا لس پنځلس منټه د ماخام بانک ته پاتې دي او چې کم ملګری دي نو بس په دې انتظار دي چې څه ټایم به خوراک شروع کوو دا ملګری هم راغی ته پوښتنه ته کوو سلام علیکم وعلیکم السلام صادق بھائی څنګه خی ټیک ټاک صحت سره دره تو وای چې باغچی ته په پیل ځل لاغلی پروژه کې کنه مخکې راغلی یاره پر دو مخ کیم راغلی او بځی مرګرو پروگرام جوړ کړی نو ویشر ته ځوس پوه دی باغچی ته ځو ماحول به جوړ کو سم ویلی دی ماحول کې ها سم وته ویلی دی ماحول کې وبزارې چې بس بو فیل راغلی ها لکه نن بو تلاندی وزه نن مو تلاندی وزه بڑے بابا خیر کتون کو ملګری راغلی دی او دا مرګره مو بس یاره مرګه تاس کارو کا شیلنګ وته او بو بیت ورو دانګه نه بس بڑے ورته پر کو جی او لکه سړی چې خټو کې څنګه ګرځي کنه خټو کې نو مرګه منډه په کې و د خیره خسوري وی خسوري لکه خون کوي خون کوي ها دا مرګره تاس سره دی او روجه کې خو بیا بیخي بیخي شور کوي لکه تراش زلمیا ته څنګه خی دا وو ادم کړی وو سو ادم کړی نو دا هم زیاتې کړی چې ګور نه نه دې په خبره راځه دا به ډیره لا پروګرام کړی دی وینن زموږ سره تر وځي ما نه بیخي نه مخه اثرات خو په مخ لک شته دی ملګرو دا ګوره غټه قربانی ده سړی ناوی پری دی او تیراشی کنه روزه ما چې ټیم کې او نه خپای لګا د لاس خو زه خیر دی یاران دوستان دنیا د یار د سر هزار شو دنیا همیشه یاران به کله کله وینا او دا خو چې کم زمنګ بسریم پکې سلام علیکم څنګه ورو خیر ایو د اور بسری مون سره چې کم دی دا خیر دی ملګرو کې نظر ماته خی سړی په نظر کې څنګه ورو خیر دی شکر صحت ته خدي ټیک ټاک تم راغلی او جی خدای را ته وستا خو حالات نو ښکاری او ځکان راغلی ورګه خبره کو کنه ها او دکان می چټی کو ډایرکټ روښته کوم سی دی روښته او پیسې خو بدن نه دی نه علی نه نه ور فری کاته کی ډیر کو راي زمنګ معزز ملمانه هم نه سیاغو سره هم خبره اترې کو السلام علیکم لومبه په شریکا السلام علیکم څنګه یی جی څنګه یی جی څنګه یی جی څنګه خی خیر دی نه او دغه خبره کو څنګه ای خیر دی بالکل دونه خویر شي خی ما خیر دی خجی خی درته تو وای چې باغچی ته پیل ځل لاګه کمخ کم روزه کراغلی نه پیل ځل باندې راغلی پیل ځل باندې راغلی لکه نو زایقه چیک کی کتون کو ته بسوي چې راشي ولا بس زایقه چیک کو هغه نه پاسو بیا به کنه یو خبره اتره پیو ان شاء الله لري مننه ته څنګه ورو خی شت خی مهرباني درته چې باغچی ته راغلی دا زنګ په جهاده کې د یو خما هول زید کنه دی خما هول زید مو راغلی په پیل ځل انجای به کو پروژه کې نور کله راغلی دا پیل ځل د څه چکر راغلی په دلته چې کم دی بغیر روزه فیملی راوستل سیفتی سکیورټی شته کنيشته یاره مون خو چرته نه دی راوستي مون خو د څه راغلی په خپل ملګرو کې او خپل ملګرو کې راغلی ها او دا هم څه مرګره دي دا مرګره بو پیل راغلی بو پیل راغلی خلک نن به کم دی څنګه ورو ورلاندی وځي شو کړ دی یاره بس قربان دازې ته غا چې څومره کې دا بس روزه د خامخه وږي خو او دا چې کم دا خوشبین راځي نو مطلب سړی نورم وګي کوي بس دا نورم سړی وګي کوي کنه ا کتون کو ته بس وي چې راشي کنه بس کتون کې دی راشي دا یو پر لګیدل مزیدار دی دی خو او ډیر مزي زی دی او دا کم دی کې دی ماته وګي کوي دا 400 کې باغی چاله غنی خان روډ باندې غنی خان روډ سره بالکل کتون کو مزیدار دی دا یو بل معزز هم ناشته ته پوسونه وته کو او په لاس غمې مچولې دی او چې داسې ملنګ ملنګ را تخکاری څنګه ملنګ خیر دی جی خی شکر دی الحمدلله غمو سره دی شوق دی او کنه غمو سره شوق شته دی ها در ته کم غمی چې دی سنوم دی دا بس عام غمی دی ها عام غمی دی اپی روزه خونه دی دی په روزه دی خو عام دی غو ورځ نه په روزه نه دی ته وای چې روزه څنګه خیر دی جی شکر دی بالکل باغ چې تا پروګرام لراغلی بس رقم کتلیو ها او نو پر دې کتلو بالکل جی او شهر نن به کم دی بس دلته خرو بالکل جی او روزه بدل ته ماته او جی او زړه ما نه هم زنو او په کار هم دي چې سړی د خپل یار دوست سره کم دی راشي دا انجوای وکي بالکل جی او اکثر ځنه خلی داسي چې هغه د یار دوست خیال نه ساتي خو تاسو مکیولی چې د یار دوست خیال به خیال ساتي او تاسو هم مننه او قدرمن شاله الله کوم نه کم دی ټیک ټاک کرکه تصویر وباسه ها تصویر وباسه الله کوم له کتون کو ورتا سما ته چې سامي نوالي ته تو ګور ډایرکټ موبایل را بار خبره رمانه نه قدر منشه د غملګرو سوت ته پوسونه مکړل نه دی زه نه جی بیبي دا څه کار شو غوا والي دا او هغه غوا لشرن غوا والي نو لکه مسله ها علي خان څنګه وعلیکم السلام څنګه چل دی خیر دی ټیک ټاک یاره مو خود کتون کو ته پوسونه وکړل او یی بوپوی باندې اپر لګیدل په باغچه کې او غم جه کم دی بالکل نوی افر دی په دې روزه کې او ډیر خا پر دی ته په دې باره کې څه وې
یارانو دوستانو داسې کار دی چې زمونږ په دې باغیچه کې اصل کې مو صادق بای خودل تشپور رزیو مطلب مونږ چلته بور شو بدل ته عمر بای لرا شنو غب شپول غودل ته ملمانم ټول را خطاوی نو قسم دې دونه ذائقدار خوراک پکې ملاویږي ز خپل پرون رنگ روډ ته ورغلی ما پرنګ روډ کې پېښور کې ما د دنیا ټلی مې ولید یار یو مې خو د کانې ذائقې نه صادق بای قسم نه تخرم چې هغه کلیوال ټچ پکې نه او دلته چې مونږ تاسو لکم کلیوال ټچ درکو پکې کنه نو دا غي بیا تاسو بخپل صفاتو نو کې او بل کوم دې مین خ خبره دا ده چې کوم خلک د فیملی سر راضي او شکر الحمدلله مونږ هم راوستي چې کوم خلک راولي هم دلته چې کنه سیف وي دلته چې کنه سم مسالې نه وي دلته چې کنه سو داسې قسمه خلک نشي چې یار غزن خلک یو ځای تلل شي مطلب دک مطلب تاسو سره سین غاړه یاد کوم نو مینا لمه خدای څخه قسمه خلک شاته کوم شپېلی یو جناب نه عدالته یو خما ماحول دی یو بهترین ماحول دی نو که باغچه ترازن سره د فیملی راشه دا مونږ ته کوم عمر وای دی او ډیر وخت کوم دی دلته دوی په ډیر عزت باندې کار وکړ الحمدلله صداغ ماغ نشته پی نو شکر دی بدغه خوشاله و جی عمر وای دا راته وای چې تاسو ا پرسن لګول دی مونږ جی افردا سي لګول دی چې مونږ دی کې روش او کی ورکو کنه نور او ریسټورنټو کې راکدا شي نه لایو سټیشن دی او پرایس سره پرایس جی زمونږ 1999 دی ها 1999 دا مطلب 100 کسان ته کار کوي دا جی پر هډ پر هډ باندې پر بوفې پر هډ دی کنه جی او په پېښور کې ما زیات ترولی دل پر هډل ته 3500 4000 چلیږي هغه کې بیف وین جی زمونږ په قابلی پلو کې بیف ته روشت پکې دا بیف افغاني تکی دی اګه تاسو روټه خوره کنه تاسو لبالک ګرمه ګرمه تکی روړی سی خانو کې او ګرمه بد د جی پلیټ کې وباسي دی لپاره مونږ بیل یو لک هایر کړی چیرې دا زمونږ سمرم روزادار دی چې دی دلته راځي د لرو لروزیونه په دې مونږ ګرمه ګرمه باربیکیو غانو زبردست زبردست اوه رمضان جانه ته پټان جانه بس پی شوما کتون کو دغه باغچه را او پکې موجود یو اوس پتا سمنګ هغه ویډیو هم شریک کو د دې ویډیو نو چرته زما چې کوم وخت ان شاء الله الله اکبر کی او موږ په دې خوراکو ورشو